نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ديار لسما پارا وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم د الله تعالی د نوم نه شروع کوم چې به حد مهربانه او رحم کول والا دی. زه څه د خپل نفس صفای نه کوم. نفس خو سړی بدای ته آماده کوي سوا د دینه چې پچا زما د رب رحمت وي. بهشکه زما رب ډیر بخښلو والا مهربان دی. بادشاہ وویل دې مال راولې چې زه دې د ځان لپاره مخصوص کوم. کله چې یوسف علی السلام د هغه سره خبرې وکړې نو هغه وویل اوس ته زمونږ سره عزت او مرتبه لري او ستا په امانت باندې پوره باور ده. یوسف علی السلام وویل د ملک خزانه ما ته حواله کړه. زه حفاظت کول والا یم او علم هم لرم. یعنی چې کله یوسف علی السلام د خوب تعبیر وخیلو نو بادشاہ ته د هغوی د قدر او قیمت اندازه وشوه او زر تر زر یې راوغوښتو. سوال دا پیدا کیږي چې بادشاہ ته د هغوی په امانت باندې یو دم تکل او اعتبار څنګه راغلو د حضرت یوسف علی السلام د خوب خیلو په انداز باندې. ځکه چې دغه خبره هغه ته رښتیا سره ډیره نږدې ولګیده. نو چې کم بنی آدم خپل ذاتی ژوندۍ کې امانتدار وي څوک چې په خپل رښتیا باندې عمل کول والی دغه خبره اترې او دغه په معاملاتو کې رښتینی ښکاری. د هر عہده یا منصب لپاره اصل اهلیت په دې دوه بنیادونو باندې وي چې کچره یو انسان خپل کار باندې پوهیږي او د یو عہده حفاظت کولی شي نو هغه الله خپل ځمېواري په صحیح مانو کې پوره کولی شي. په دې طریقه موږ په دغه ځمکه کې د یوسف علی السلام لپاره د اقتدار لار هوار کړه. هغه له اختیار وو چې په هغه کې په خپل خوخه په هر ځای کې ځای جوړ کړي. موږ چې پچا وغواړو نو خپل رحمت پکو او د نیکانو خلکو بدله نه ضایع کوو. دې کې یو ډېر لوی سبق دی موږ ټولو لپاره. کنيکي کولو په وخت کې د دې څه بدل زر ملو نشي او انسان ته د دې څه جزا نه ښکاري بلکې کله کله نیکی نه نقصان کیږي نو بیا هم د نیکه لمن د لاس نه دی پرې خودل پکار. نیکی کول نه دی پرې خودل ځکه چې انسان د دې قدر نه کوي نو الله تعالی قدردان دی موجود دی او د دې بدله په دنیا کې هم انسان لور کوي چې انسان څه کوي هم غریبي. کته تاسو زمکه کې د وریجو توخه مچوي نو زمکه نه به وریجې روزي د غنمو نه به غنم او د ازغو نه به ازغي روزي. دغه شان چې کم بنده د اصول د پابندۍ سره په نیکه استقامت اختیاري کسو کې صفت کوي او کنه کوي څه بدل ورته ملاويږي او کنه د خلکو له طرفه ورته صفت کیږي او کنه نیکی هر حال کې خپل رنگ روړي. د نیکانو بدل الله تعالی نه ضایع کوي. سرنګ چې یوسف علی السلام ته د خپل صبر او د تقوا میوه یو وخت پورې ملاو نشو یو پسې بل ازمایش ور باندې راغلو خو بیا هغه وخت هم راغلو چې په دنیا کې هغه ته خپل د نیکانو سره ملاو شو یا خدا حال وو چې رونو په کوی کې وګرځولو او د دوی د ژوند ختمولو سازش وکړو خو الله تعالی نه غواړي نو هیڅوک یو بل نقصان نشي ورکوله. بس اصل خبره دا ده چې انسان دی په الله تعالی توکل کوي او په نه غلار دی روانو سي. ولا اجر الاخرته خير للذين امنوا وكانوا يتقون. او د آخرت بدله د هغه خلکو لپاره زیاته بهتره ده څوک چې ایمان وروړي او د الله د یری کار کوي. یعنی الله تعالی د ایمان او تقوا په لار تللو والا لپاره د ابدي جنت وعده کړی ده کوم چې یو یقیني وعده ده بالکل رښتیا وعده ده. دا څه خلکو لپاره په دنیا کې هم د الله تعالی خاص مدد او مننه ده او په آخرت کې هم کامیابی. وجاء اخوه يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون. د یوسف رونه مصر ته راغلل او هغه ته حاضر شول ځکه چې عام قحط پریوته وو نو صرف هم دوی سره غلبه او د نورو علاقو خلک هم مصر طرف ته اسره کوله. نو په دې کې د یوسف علی السلام رونو ته هم دا خبر ملو شو چې مصر کې څوک انصاف کول والا بادشاہ دی چې د ټولو مدد کوي. نو دوی هم مصر ته د غلې لپاره راغله. هغه دوی او پیجندل یعنی یوسف علی السلام هغه او پیجندل خو دوی دا غنه نه آشنا وو ځکه چې هغه خو یوسف علی السلام نه فارغ شوی وو چې کوی کې غرزول وو. بیا چې کله هغه د دوی سامان په نوکرانو تیار کړو نو د تلو په وخت کې ورته وویل تاسو خپل ناسه کرور مال راولي ګوري نه چې څنګه ډکه پیمانه ورکوم او څومره خمل مسیا کول والایم کاغه مراو نه وستو نو زما سره تاسو د پاره هیڅ غل نشته بلکې تاسو زما خواله هم مرزي. او ویل مونږ به کوشش کوو چې پلار را لګلو ته راضي شي او مونږ به داسې ضرور کوو. یوسف علی السلام په غلامانو ته اشاره وکړه چې د خلکو د غلې کم قیمت ادا کړي دي هغه پټ د دوی په سامان کې کېږي. دا کار یوسف علی السلام په دې ګمان باندې وکړو چې کور ته ورسي نو دوی به خپل واپس شوی مال او پیژني یا به د دې سخاوت احسانمند شي او شاید چې بیا واپس راشي ځکه چې یوسف علی السلام د ځړه نه د غختل چې دغه خاندان دی واپس دوی ته ملو شي. کله چې وی خپل پلار لاړل نو ویل باباجي د بیا لپاره په مونږ باندې غله بند شوی ده نو ته زمونږ رور زمونږ سره اولېګا چې غله در لروړو او داغه د حفاظت مونږ ذمہوار یو. پلار ورله جواب ورکړو آیا زه د په حق لا پتا سو باندې هغه څه اعتبار وکم لکه څنګه چې مې مخکې د رور په
حق له پتا سو اعتبار کړي وو الله خو بهتر حفاظت کولو والا دی او هغه د ټولو نه زیات رحم کولو والا دی. بیا چې کله هغه خپل سامان پرانستو نو سګوري چې د هغه مال هغه ته واپس ورکړي شوی دی. د دې په لیدلو سره هغه چغې کړي بابا جی نور مونږ څه غواړو وګوره دا زمونږ مال هم مونږ ته واپس شوی دی. بس اوس به مونږ زو او د خپل بال بچ د پاره به غل وروړو د خپل رور حفاظت به هم کو او د یو اخبار به هم زیاتی وروړو دومره غلبه په اسانه سره زیات شي. پلار ورته وویل زه دې هرگز تاسو سره نه لګم تر څو چې تاسو د الله په نوم زما سره وعده ونه کوي چې دې به مال ضرور واپس راولي بغیر د دینه چې تاسو چرته گیر شي. کله چې ورله هغه خپل وعده ورکړه نو هغه وویل ګوري زمونږ په دې کول باندې الله نظر لرلو والا دی. بیا ورته وویل ای زما بچو د مصر د بادشاہي زیته په یو دروازه مو ورنه نوځي بلکې په مختلفو دروازو ورنه نوځي خو زه د الله د حکم نه تاسو نشم بچ کوله داغه نه بغیر د بل چا حکم نه چلیږي پاغه باندې زما باور ده او څوک چې باور کوي نو پاغه دی کوي. او شو همداسې چې کله هغه د خپل پلار د وینا مطابق په مختلفو دروازو باندې خار ته ورننه وتل نو د هغه د احتیاطي تدبیر د الله د حکم په مقابله کې هیڅ پکار رانغی. بس د یعقوب علی السلام په ځړ کې چې کم شک وو دا غي د لری کولو لپاره هغه خپل کوشش وکړو. بهشکه هغه زمونږ د ورکړې شوی تعلیم په وجه د علم والا وو خو اکثر خلک د معاملې حقیقت نه پیژني. د دې واقعې نه د تدبیر او د توکل په منځ کې د توازن پوره پته لګي. حضرت یعقوب علی السلام سره دا فکر وو چې د دوی ځامن چې د یو غیر علاقې نه مصر غونډه ترکه والا علاقې کې یو ځل په جمع ور داخل شي نو اسنه چې خلک د دوی په نیت باندې شکو کی چې غني دوی په شریکه سبد نیت سره راغلي دي. او بعض مفسرین دا هم لیکلي دي چې یعقوب علی السلام سره دا یره چې چرته دوی د نظر نشي ځکه چې نظر لګیدل هم یو حق خبره ده. څنګه چې د بخاری شریف حدیث کې دي چې العین حق نظر برحق ده. هم دې لپاره موږ ته دا خول شوی دي چې کچره سسیس ترته خولګي نو انسان دې بارک الله وي او کچره چاته نظر ولګي نو هغه بنده د غسل وکي چې د چا نظر لګیدلی وي او د هغه د غسل دا او بده په هغه کسوا چې چاته نظر لګیدلی وي. دا علاج مونږ ته د سنت نه ویل شوی دی. هم دغه رنګ ماشاء الله او لا حول ولا قوت الا بالله هم ویل شوی دی. او سنور دعاګانې هم دي چې رسول پاک صلی الله علیه وسلم د نظر نه د بچ کېدو لپاره خلکو ته خېل دي. بهرحال یعقوب علی السلام د الله تعالی ورکړی شوی علم په مطابق یو تدبیر کولو او دینه پس په الله تعالی باندې توکل. خو د هغه تدبیر هیڅ پکار را نغلو او د هغه په ځړ کې چې د کم سي زیره وا او مغه وشو. ولما دخلوا علی یوسف آوا دوی چې یوسف علی السلام ته ورسېدل نو هغه خپل رور ځان ته جدا راوغختو او ورته وویل چې زستا هغه رور یم کم چې رخصه وو اوس ته د هغه خبرو غم مکوه کم چې دوی کوي یعنی چې نور ورونو سکول هغه هیر کا. دا څومره د لوی زړه خبره ده چې یو انسان ته دې تیر شوی خبره خو یاد وي او بیا هم زیاتی کول والا د هیر کی او نه صرف دا چې په خپل د هیر کی بلکې نور د هم په دې پوي کی چې څنور خلک کوي دا غي فکر مکوي او دا ټول خبره هیر کوي. کوم خپل ځان ته وګورو چې کله موږ سره سوک لګا یا ډیر زیاتی وکي نو زموږ معاملې هغه سره څنګه وي موږ هغه سره څه سلوک کوو. د ډیرو تیرو کلونو خبره بیا شاته نه رايادو خپل ځان له هم تکلیف ورکو او نور ته هم به غورونه ورکو خو د دې څه نتیجه او څه فائدہ راوځي. د انسان په ژوند کې چې څه تیر شوی خبره او تکلیف ورکول والا معاملې وی هغه هیرول پکار دي یا کم از کم بیا یو بل ته وریادول نه دي پکار. که د خزه خاوند تعلقات وي یا نور رشتہ دارانو سره تعلقات وي یا د انسان معاملات هر چا سره چي وي نو دا همیشه خوشگوار او خواږه نشي پاتې کېدی. د خپل انساني کمزورو د وجنه انسان یو تر بل اکثر ذاتي وکي خو کدا هیر نکړي شي نو انساني ژوند او معاشره کې به چیرې هم خوګواله را نشي. او که یو کس زړه لوی کی او بل معاف کی نو بل ته فائدہ رسولونه اول په خپل زړه کې د سکون لوی چپه محسوسي ځکه چې ټولو نه لوی صدقه هم دا چې انسان دې په خپل ځان باندې شوی زیاته هیر کی او بل ته دې درگذر کی او تیر هیر کی. کله چې یوسف علی السلام د دې رونو سامان بار کول شروع کړل نو هغه د خپل رور په سامان کې خپل پیاله کې خودله. بیا یو आवाज کول والا आवाज وکړو اې د قافلې خلکو تاسو غلې هغه را واپس شو او تاسو ته وکړو تاسو څه سيز روک شو. سرکاري نوکرانو وویل د بادشاه پیمانه زمونږ نه روکدا او دا غوي جمعدار وویل چې کم سړی روړه نو د هغه لپاره یو اخبار انعام دی د دې ززي ما اخلم. هغه روړ ورته وویل په خدای مو دې قسم وي تاسو ته معلومه ده چې مونږ د ملک ته د فساد لپاره نه یو راغلي او مونږ غل نه یو. هغه وویل چې خدای که تاسو خبره دروغ شو د غل څه سزا ده. هغه وویل د غل سزا چې د چا په سامان کې سیز راوخته هغه په خپل سزا کې ونیول شي. زمونږ سره خو د داسې ظالمانو د سزا هم دا طریقه ده یعنی حضرت یعقوب علی السلام په شریعت کې یا شریعت ابراهیمی کې هم دا طریقه و. پس دا غي یوسف علی السلام د خپل رور نه مخکې دا غوي د بارونو تلاشي شروع کړه. بیا د خپل رور د بار نه هغه رکشز راوستو یعنی د هغه سامان نه. په دې طریقه مونږ په خپل تدبیر سره د یوسف علی السلام مرسته وکړه. داغه دا کار نه وو چې د بادشاه په دین یعنی د مصر بادشاہي قانون کې خپل رور نیولې وي بغیر د دینه چې الله داسې غوښتلې. مونږ چې د چا درجه اوچتول غواړو هغه اوچتو او یو علم والا داسې شته چې د هر علم والا نه ډیر اوچت دی. د رونو او ویل کدی غلا وکي نو څه د هریانتا خبره هم نه ده. د دې مخ کې د ضرور یعنی یوسف هم غلا کړی
ده. یوسف د هغوی دا خبره په زړه تیر کړه، حقیقت یې هغوی ته ښکاره نه کړو، بس په خوله دومره قدر وویل چې انتم شر مکانا، تاسو ډیر خراب خلک یې. زما په مخ کې چې په ما باندې کوم الزام تاسو لګوي دا غي حقیقت الله ښه پیژني. دې موقع باندې هم تاسو وګورئ چې یوسف علی السلام کې څومره صبر دی، سره د دې نه چې بادشاه دی، د دوی رونه د دوی په قبضه کې دي، هغه په خپل په یو داسې مقام دی چې دوی ورته هیڅ نقصان نشي رسولای، د بدله اغشتو ښه اختیار لري، دا غوي نیولو یعنی گرفتارولو باندې اختیار لري، خو په دې موقع باندې صبر نه کار واخلي، خاموش پاتې شي او غصه په زړه کې ختم کړي. اصل معاف کول والا او مغوي چې بدله غشتي شي او بیا هم بل معاف کړي. که یو کس کمزوري وي بل ته سویل نشي او خاموش پاتې شي نو دا هم ښه خبره ده، خو چې بل سزا ورکولو د اختیار باوجود خاموش پاتې شي نو دا یو ګران کار دی. دا د حضرت یوسف علی السلام د اوچت کردار او د شخصیت لویواله ظاهري چې هغه د اخلاقو په څومره اوچته درجه باندې وو. او ویل اے سردار د اختیار لرلو والا، وګوري چې یو طرف ته د غلا الزام لګي او په هغه مجلس کې وای چې یا ایها العزیز، دا د انسان نادانی ده، او په یو مجلس کې دوه مخه انسان چې د چا د روپ د لاندې وي نو د هغه عزت کوي، او چې څوک ځان نه کمزوري ګڼي نو هغه نه بے فکر وي او هغه ته اخکته ګوري. خو د ښه اخلاق والو طریقه بل وي، هغه د خپل ځان نه لاندې او خپل ځان نه بره د هر چا عزت کوي. هغه د چا عزت د مرتبه او عہده په وجه نه کوي، د هغه د اخلاق او عمل د وجه نه کوي. د ښه اخلاق معنی هم دا ده چې تاسو انسان وګڼئ، دغه د خاص صفت یا مرتبه یا عہده د وجه نه ورل عزت نه کوي. د پلار ډیر بوډا سړی دی، د په ځای یو تن په مونږ کې ایثار کا، مونږ وینو چې ته ډیر نیک انسان یې. یوسف وویل بنا غواړم په الله پورې، بل څوک مونږ څنګه ایثارول شو چې د چا سره مونږ مال مونتل دي چې د هغه په ځای بل څوک ایثار کو نو مونږ خو به ظالمانو نه یو. کله چې هغه د یوسف علی السلام نه امید شو نو یو ګډ تلاړل او په خپلو کې مشوره وکړه. په هغه کې چې کم د ټولو نه مشر وغه وې تاسو ته معلومه نه ده چې تاسو پلار تاسو نه د الله په نوم باندې سوا دا غشتل ده، او د دې نه مخکې چې د یوسف علی السلام په حق لا کم ذاتي تاسو کړی دي هغه هم تاسو ته معلوم دي. اوس خو زه د دې زینه هرگز نظم چې تر څو پورې زما پلار ماته اجازه رانه کی یا الله زما په حق لا څه فیصله وکي، ځکه چې هغه د ټولو نه ښه فیصله کول والا دی. تاسو لاړ شئ او خپل پلار ته وایي چې بابا جی تاسو زه خو غلا کړی ده، مونږ هغه په غلا کولو لیدل نه دي چې مونږ ته معلوم شوی دي، بس هغه درته بیانو او د غیب او نگرانی خو مونږ نشو کولای. ته د هغه کلی د خلکو نه تاسو وکړه، په کم کلی کې چې مونږ وو د هغه قافلې والو نه تاسو وکړه چې د کومه قافلې سره مونږ راغلی یو، مونږ په خپل خبره کې بالکل رښتینی یو. پلار چې دا خبره واورید نو ویل په اصل کې استاسو نفس استاسو د پاره یو بل لوی خبره اسانه کړه، خدا په دې به هم صبر کوم او صبر وکوم. دا د یعقوب علی السلام صبر دی چې اولې د یوسف علی السلام په تلو صبر وکړو او اوس د بنیامین پر رستو پاتې کېدو باندې امید دی چې الله هغه ټول زما سره ملو کی، هغه ته هر څه معلوم دي او دا ټول کارونه د حکمت دي. دین اندازه ولګوي چې مؤمن اچري نه مایوس کیږي، یعنی چې د یوسف علی السلام د شلو کالو نه هیڅ خبر نشته چې چرته دی، حالکه یعقوب علی السلام په خپل پیغمبر دی. دین دا هم معلومیږي چې پیغمبرانو سره د غیب علم نه وي. اوس دویم زوی ته یو حادثه را پیښه شوې ده، نو په دې تکلیف هم غمزده ضرور دی، خو ورسره صبر هم کوي. په جبه هیڅ کله نشته، الله تعالی نه هیڅ خفګان نشته او دې سره امید هم لري. مایوس کېدل کفر دی، چې هر کله انسان د الله تعالی د رحمت نه مایوس شي، نه امید شي، نو د الله تعالی نه لری کېدل شروع شي، د الله تعالی نه مخ واوړي او غلطو کارونو ته روان شي. نو چې ترسو چا کې امید وي او دا هم په الله تعالی باندې توکل او دغه د طاقت او اختیار محسوسولو د وجه نوي، نو ترغه پورې انسان د نیکه لار نه پریږدي، بیا د هغوی د طرف نه مخ واوړولو او کې ناستو یعنی یعقوب علیہ السلام او ویل چې یا اسف علی یوسف، هاي افسوس یوسف، هاي یوسف. هغه پزړه دنه غم تیرولو او د ډیر غم سترګې سپینې شوې وي. دین سپته لګي چې پیغمبروم انسان وي، دوی باندې هم د غم او د تکلیف حال تیریږي او هغه دا محسوس کوي. د دوی د زړه جذبات هم عام انسانانو په شان وي، خو د دوی عمل او رویه د عام انسانانو نه ډیره بدلوي، ډیره بهترینه وي. د اولاد غم معمولی غم نه وي، دومره مدته تیر شو یعقوب علیہ السلام نه دا غم هیر شوی نه دی. زامن ورته وویل د خدای لپاره کا ته خو بس په مخه یوسف یادې خبره دل راغله ده چې داغه په غم کې به خپل ځان رنزور کې یا په خپل ځان هلاک کې. هغه وویل زه د خپل پریشانه او د خپل غم فریاد د الله نه بغیر بل چاته نه کوم. دا د غم ظاهرولو طریقه او دلته زموږ سهال وی چې هر چا خپل کیسه اورو او خپل غم نور زیاتو. پیغمبرانه طریقه صدا انما اشکو بثي وحزني الى الله، چې زه د خپل غم شکوا او د خپل غم داستان خپل تکلیف او خپل پریشانی د خدای تعالی مخ کې اقدم. او دا وګوري وړو چې سو وکړل هیڅ ورته اونویل، هیڅ غوسه او بدره دې ورته اونویل، صبر وکړو او وتولى عنهم. د بچونه یو خواته د خپل ځړه خبره کوي، ولې چې اسه بیا بچي وویني یا ووري او دنه چې سسیګو وکړه نو دې ورته وی چې زه تاسو ته سنوم، تاسو ته زه سویل هم
هم نه غواړم، زما دا معاملہ الله تعالی سره ده، او د الله نه چې زه څنګه خبر یم دا تاسو نه یې، او د الله تعالی باره کې هم هغه هر څه پیژنم چې تاسو یې نه پیژنئ. دې لپاره هغه د خپل اولاد په چلول خبرو باندې هم سنوي، یا د هغه د اعتراض په جواب کې هغه ستورش جواب نه ورکړي، لکه چې عام خلک به وایي چې تاسو ماته ویلو ولا څوک یا چې خپل جواب بند ساتي. د پیغمبرانو د خلینا د بد اخلاقۍ یو لفظ هم نوځي. حقیقت دا دی چې کامیاب او بهترین انسان هغه دی چې د خپل جبه حفاظت کولی شي، د غم موقوي، د غصې موقوي، د تکلیف او د پریشانۍ موقوي، خو د خلینا د حق خبرې نه سوا هیڅ نه وي. نبی صلی الله علیه وسلم هم دغه سه بهترین اخلاق لرل چې هر موقع باندې خو غم وو او خوشحالي حق خبره به کوله. هم دا خو زمونږ د ټولو امتحان دی. عام حالاتو کې خو جوړېدل او خخ کارېدل آسان وي، خو غیر معمولی حالاتو کې چې انسان د خپل جذباتو نه مغلوب وي، هغه وخت خپل جبه سمبالول او په نیغه لار ساتل ډیر کمال دی. موږ ټول په دې امتحان کې یو او موږ ټول له دا کوشش وکړ دی او د قران د لوستلو هم دا فائدہ ده چې موږ کې د اخلاق پیدا شي. حضرت عائشہ رضی الله تعالی عنها نه چاته پوس وکړو چې د حضور پاک صلی الله علیه وسلم اخلاق څنګه وو، نو هغه وویل چې کان خلقه القرآن، تاسو صلی الله علیه وسلم اخلاق سراسر قرآن وو، یعنی د اوچت اخلاق کم خبرې چې په قرآن کې موجود دي هغه ټول تاسو صلی الله علیه وسلم مبارک ذات کې وي. د رسول پاک صلی الله علیه وسلم ژوندۍ موږ ټول د پاره اسوه حسنه ده. موږ به تاسو ژوندۍ خپل مقصد جوړو، هغه به خپل رهنما کړو. پس خو موږ چې څوک وینو نو د هغه نو اثروالو د هغه جبه ویل شروع کو چې د چا نوې انداز وینو نو هغه پسې روان شو. نه، اصل انداز او اصل سټایل، اصل طریقه او سنت خود رسول الله صلی الله علیه وسلم دی او د نور پیغمبرانو دی. زما بچو لاړ شي د یوسف او دغه ضرور ستلا شو کوي، د الله د رحمت نه امید کېږي، ما دغه د رحمت نه خو بس کافرانو نه امید وي. کله چې دا خلک لاړل او د یوسف مخ ته ورغلل نو دوی ارزو کړو چې اے سردار د اختیار لرلو والا، مونږ او زمونږ د کور خلک په سخت مصیبت کې گیر دي او مونږ سم معمولی شان سرمایه وروړي ده، مونږ له ډیر غل راکا او مونږ له خیرات راکا، الله خیرات ورکول والا ول جزا ورکي. چې دا ویل نو د یوسف علی السلام ځړبه او بشوي چې زما رونه دي او ما نه سوال کوي. وی ویل تاسو ته دا هم څه پته شته چې تاسو د یوسف او دغه ضرور سره څه کړی وو، کوم وخت چې تاسو نه پوهوي څنګه اخلاق دی چې هغه له د شک فائدہ هم ورکړي چې او تاسو ته پته نه و هغه وخت تاسو پوي نشوي ځکه تاسو نه داسې کارو شو. او وګورئ که زمونږ بدخوا زمونږ مخامخ راشي او مونږ د بدلا غشتلو طاقت لرو او بیا مونږ د هغه ته وایو چې خبره نه ده، تاسو هغه وخت نه پوي ده ځکه ما سره زیاتې وکړو، خو همداسې خلک به آخرت کې کامیاب وي. من تواضع علی الله رفعه الله، چې څوک د الله تعالی د لپاره تواضع یعنی عاجزي اختیاري، الله تعالی هغه اوچتواله اوچته درجه ورکړي. خو شیطان مونږ دې عاجزۍ ته نه پریږدي، وایي که تاسو په داسې موقع باندې خپل غلطي ومنئ یا معافي وغواړئ نو دې سره به تاسو عزت کم شي. نو وایي د حضرت یوسف علی السلام عزت دې وخت کم ځکه کم شو، څومره ځله معافي ورکړي، څومره موقع باندې درگذر کوي، ولې د دوی عزت کم شو. اوچت اخلاقونه عزت هیڅ کله نه کمیږي، خدا سے اوچت اخلاق او عمل کول ډیر ګران کار دی. مونږ چې کم سيزونه ته عزت وایو او مغه مونږ ذلیل کی او ټولو نه لوی خبره ده چې ان العزت لله جميعا، عزت خو ټول الله تعالی سره دی. هغه په حیرانتیا سره وویل قالوا انك لانت يوسف، هاي ولته یوسف سو؟ قال انا يوسف، هغه وویل چې او زه یوسف ام، وهذا اخي، او دا زما رور دی، قد من الله علينا، الله په مونږ باندې احسان وکړو. څومره امتحانونه تیر شو او اوس چې ښه حال کې دی نو خپل څه قابلیت او نیکی یا پاکي نه یادي، وای قد من الله علینا، چې الله تعالی په مونږ احسان کړی دی. د خوشاله په وخت هیڅ غم او تکلیف نه یادي چې تاسو ته څه پته ده ما ته دا مقام څومره خواره او سختۍ نه پس ملو شوی دی، بلکې قد من الله علینا انه من يتقي ويصبر فان الله لا يضيع اجر المحسنين. حقیقت دا دی چې څوک د تقوا او د صبر نه کار واخلي نو د الله سره د داسې نیکانو خلکو بدله نه ضایع کیږي. د صبر سمانه ده منکول، خپل ځان د منفي عمل نه منکول، په داسې موقع باندې خپل ځان بچکول، راخکل او قابو کول چرته چې لک خویدل د انسان لپاره د سخت نقصان باعث کېدی شي. نو چې څوک د صبر او د تقوا طریقه اختیاري هغه د یاد ساتي فإن الله لا يضيع اجر المحسنين، نو د الله سره د داسې نیکانو خلکو بدله نه ضایع کیږي. قالوا تالله لقد اثرك الله علينا وان كنا لخاطئين، هغه ویل قسم په الله چې الله تعالی په مونږ باندې فضیلت درکړو او واقعي چې مونږ خطا کار وو. دا د بل چانه د هغه د غلطي تسلیمولو طریقه. هغه جواب ورکړو نن پتا سو هیڅ گرفت نشته، الله دې تاسو معاف کړي، هغه د ټولو نه زیات رحم کولو والا دی. خو پورا بدلا او انتقام غشتي شي خو معافي ورکړي، بالکل داسې لکه چې حضور پاک صلی الله علیه وسلم مکه فتح کړه نو د هغه دشمنان د هغه په قبضه کې وو، خو هغه فرمایل لا تثریب علیکم اليوم اذهبوا انتم الطلقاء، نن تاسو نه هیڅ تاسو پوښتنه نشته، هیڅ نیول نشته، زئی تاسو ټول آزاد یې. حضرت یوسف علیه السلام سو ویل لا تثریب علیکم اليوم یغفر الله لكم، او صرف دا نه چې په خپل بدلوانه غشته بلکې د خدای تعالی نه د دوی لپاره استغفار یعنی معافي وغوښته او د دوی لپاره دعا هم وکړه، او هو ارحم الراحمین، هغه د ټولو نه زیات رحم کول والا دی.
اذهبوا بقميصي هذا فالقوه على وجه ابي ياتي بصيرا واتوني باهلكم اجمعين. زئی زما دا کمیس یوسئ او زما د پلار په مخ باندې واچوي، دغه نظر به واپس راشي او خپل ټول بال بچ زما خواله راولي، ټول دلته راشي. وګوري چې دا هم هغه یوسف علی السلام دی چې د چا کرته په لیدو باندې د یعقوب علی السلام د سترګو نظر لاړو، او د هغه یوسف کرته ده چې نظر په واپس راغلو. نو قوت په کمیس کې نه، د الله تعالی په لاس کې دی چې غواړي نوم د هغه سيزنه خراب او خاصر روباسي. دې کې موږ ټول لپاره ډیر لوی سبق دی. وګوري د حضرت موسی علی السلام اساوه چې هغه ورسره سمندر کې لار جوړ کړه، سمندر اوچ شو او سړک پکې جوړ شو. هغه اسای په کاڼي اوهله نو 12 چشمه تیروته. نو اصل سیز اسانه بلکې اسا ورکول والا دی. دنیا کې چې سکیږي د الله تعالی په حکم او په اجازه باندې کیږي. کوم ته یو سیز نه فائدہ کیږي یا هم هغه سیز نه نقصان کیږي، نو دا ټول د الله تعالی په اجازه کیږي. مونږ هغه سیز ته خیا بد وایو، دا صحیح خبره نه ده. یاد لرئ چې دا دنیا د مختلفو حالاتو او د فرقونو مجموعه ده. تاسو ته که فائدہ رسی نو نقصان درته هم رسیدي شي. که یو انسان نه تاسو ته یو وخت کې تکلیف رسی نو هغه نه بل وخت خوشحالي هم رسیدي شي. د دې لپاره په یو غلطه د انسان نفرت مکوئ او همیشه د لپاره ورنه تعلق مختموي. زړه د الله تعالی په اختیار کې دی. د خدای پاک نه مایوس کېږئ ما. هغه چې چرته غواړي زړه را لټاو کی. کنن حالات زموږ په حق کې نه دي، ضروری نه ده چې سبا له به هم موافق نه وي. دلته یو بل خبره مونږ تخکاری چې دا هغه وخت دی چې کله بنی اسرائیل د فلسطین نه مصر ته هجرت وکړو. بیا په دوی باندې یو څو کاله خو خطیر شو، خو بیا د یوسف علی السلام نه 1500 کاله پس د فرعون دور شروع شو او چې ورو دغه طاقت زیات شو نو بنی اسرائیل خپل غلامان کړ. بیا موسی علی السلام راغلو او بنی اسرائیل د فرعون د غلامانو آزاد کړ، سمندر نه پورې باسل او بیا په صحرا کې پرې خودل. او بیا د موسی علی السلام د تلو نه پس دوی په دې علاقې کې داخل شو. هر کله چې دا قافله د مصر نه روانه شو نو د دوی پلار په کنان کې اویل د یوسف بوی را باندې لګي، خو اسنه چې تاسو دا وایي چې د بډاوالي د وجنه بے عقل شوی دی. د کور خلکو اویل قسم په الله چې تل هغه سه په خپل پخوانه سودا کې پروت دی. بیا چې کله زیری والا راغی نو هغه د یوسف کمیز د یعقوب علی السلام په مخ باندې واچولو او په هغه ساعت په سترګو کې نظر واپس راغی. نو هغه بیا اویل نو ما تاسو ته نه ویلې زه د الله د طرف نه په هغه سپویم چې تاسو په نه پويږئ. ټول اویل بابا جانا ته زموږ د ګناهونو د بخښنې لپاره دعا وغواړه، واقعي چې موږ خطاکار وو. هغه اویل زه خپل رب نه تاسو ته لپاره د معافي درخواست کوم. هغه ډیر معاف کول والا او رحم کول والا دی. بیا چې کله وی ټول یوسف ته ورسېدل نو هغه خپل مور او پلار د خپل ځان سره کېنول او خپل ټول کور والو ته اویل زی اوس خار ته نه نوځي، کله الله خو خوي نو په امن کې به اوسېږي. خار ته د ننوتلو نه رسټو هغه خپل مور او پلار راپاسول او د ځان سره په تخت باندې کېنول او ټول د هغه وړاندې به اختیار په سجده کې ټیټ شول. یوسف ویل بابا جانا دا زما د هغه خوب تعبیر دی کوم چې ما مخکې لیدلی وو. زما رب دا غینه حقیقت جوړ کړو. خوب خو رښتیا دی خو تعبیر څومره کالو پس ملو شو او دا یو حقیقت دی چې خوب کله یو انسان په یو عمر کې ویني او ډیرو کلونو پس ورته جواب ملاويږي. دویمه خبره دا ده چې د یعقوب علی السلام په شریعت کې چې کومه سجده تعظیمی یعنی د عزت سجده جایز و هغه په شریعت محمدي کې منع کړی شو او اوس اسلام کې چاته یعنی انسان ته د عبادت یا د عزت سجده جایز نه ده. د سجدي یا د رکوع په انداز کې چاته ټیټېدل جایز نه دي. عاجزي سره لږ سر ټیټول بد نه دي، خو پورا د رکوع په انداز کې چاته سلام کول یا سجده کې پریوتو باندې سلام کول بالکل غلط دي. وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم. داغه احسان دی چې هغه زه د قیدخانې نه راوستم او تاسو یې د صحرا نه راوستئ او زما سره یو ځای کړئ. حال دا چې شیطان زما او زما د رونو په منځ کې فساد اچولی وو. حقیقت دا دی چې زما رب غیر محسوس تدبیرونو سره خپل مشیت پوره کړي. بهشکه هغه ښه پوهی او حکمت والا دی. دې نه څه پته لګي چې کله حالات بد وي او که انسان به الله تعالی نه هم خو امید لري او که حالات کله خراب وي نو د ښه ورځې په انتظار کې د امید لري. الله تعالی نه دې ښه ګمان کوي او د ښه ورځې او وخت انتظار دی کوي ځکه چې الله تعالی په هر څه قدرت لري. په دنیا کې په ظاهر ډیر داسې سيزونه دي چې زموږ ډیر نه خوښوي خو هم دې کې زموږ خېګړوي. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. اے زما رب دا مال حکومت راکړو او ما ته د خبرو د حقیقت ته رسیدلو په اوخیلا. اے د زمکه او د اسمان خالقه هم ته په دنیا او په آخرت کې زما سرپرسته زما خاتمه په اسلام باندې وکي او په آخرت کې ما د صالحانو سره یو ځای کې. دا د یوسف علی السلام چې د دنیا هر نعمت ورته حاصل دی، مور پلار هم راغله، رونه او د هغوی اولاد خاندان او قبیله هر څه ملو شو. د مصر حکومت هم ملو شو، عزت اختیار دی، مشري ده، هر څه شته. خو د هغوی په زړه کې د سسیس تمنا او خواهش دی. فاطر السماوات والارض انت ولي في الدنيا والآخرة
الاخره مال ستا نزدېکت ستا مرګرتیا پکار ده نور هیڅ نه او نور څه توفنی مسلمان دا ټول د دنیا نعمتونه ارزي دي او د دې لپاره ضروری ده چې زما خاتمه دې په اسلام باندې وشي او بیا د مرګ نه پس مې څه پکار دي والحقني بالصالحین ما نیکو خلکو سره ملاوګه ولې چې د قیامت په ورځ به انسان هم هغه خلکو سره ملاويږي چې چا سره به محبت وي که په دنیا کې زمونږ دا دعا وي چې خدایا مونږ له د نیکو خلکو مرګرتیا راکا او د نیکو خلکو صحبت راکا نو لازمن ځان له مونږ آخرت لپاره هم داسې دعا غواړو او خوش قسمت دي هغه کس چې آخرت کې ورته د نیکانو نزدېکت ملاوي شي هم هغه سره به انجام وي دا ښکاره ده چې یوسف علی السلام دنیاوی اعتبار او لحاظ نه اوچت مقام ته رسیدلی وو خو هیڅ قسمه قبر کې مبتلا نه وو سلوی پکې نه وراغله بلکې هغه الله تعالی طرف ته ټوله توجه و دینه دا پته لګي چې یو مؤمن سره هر څومره دنیا او دولت وي نو دله نقصان نه ورکي کچره د پزړه کې ډېله محبت نه وي یعنی چې دنیاوی دولت په مقابله کې آخرت سره مینه لري د دې مثال په سمندر باندې یو کشته کې سفر پشان دی سمندر دنیا دا او ور باندې سفر د ضرورت دی کشته کې دومره ډکه کې چې ډوب شي نو څه فائدہ دغه رنګ زمونږ نه چار چاپیره دنیا وی مال دولت وی وسیله او ذریعہ وی او مونږ دا د الله تعالی په اطاعت او بندګۍ کې استعمالو نو دې کې بدی نشته او که زمونږ په ځړ کې دا دنیا کور جوړ کی او خدای پاک نم لري کی نو بیا تشه تبعی ده او بربادی ده اکثر خلک دین او دنیا کې یا د دنیا ضرورت او د دنیا محبت کې فرق نشي کولی نو ځکه یا خو دنیا او دولت ته بدوي او د پرې خودو سبق ورکي او خپل تسلی کوي دنیا د دې ټولو سيزونو نه لریواله پکار دی خود زړه لریواله بنده چې مؤمن وي نو که وسایل لګوي او که زیات د هر سيز نه د الله تعالی قرب حاصلولو کوشش کوي ذالک من انباء الغیب نوحیه الی وما كنت لديهم اذ اجمعوا امرهم وهم يمكرون اے نبی صلی الله علیه وسلم دا کیسه د غیب د خبرو نه ده چې مونږ یې ته د وحی په ذریعہ درلېګو غنی نو ته په هغه وخت کې نه وې کله چې د یوسف رونو په خپلو کې په اتفاق سره سازش کړي وو خو ته هر څومره غواړي خو په دوی کې اکثر خلک منولو والا نه دي حالانکه ته په دې خدمت باندې د دوی نه څه اجرت هم نه غواړي دا خو یو صحیح نصیحت دی چې د دنیا د خلکو لپاره عام دی د حضرت یوسف علی السلام دا واقعیا د عرب خلکو ته معلومه نه و او اهل کتاب ته معلومه و د کم چې عام خلکو ته پته نه و خو د دوی په کتاب کې دا لیکلی وو چې کله حضرت محمد صلی الله علیه وسلم نه د دې تاسو وکړي شو نو د عالمانو دا خیال وو چې دې به جواب ورنکړي شي ځکه چې رسول صلی الله علیه وسلم خو به خبر نه وي خو د تاسو په جواب کې دا ټوله واقعیا د رسول محمد صلی الله علیه وسلم د جبنه جاری شو او هم په یو ځل هغه ټوله کیسه بیان کړه دین خلکو ته دا ثبوت ملو شو چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم پر رښتیا د الله نبی دی ځکه چې عام خلکو ته دا خبر نه وو او پیغمبر د یو داسې واقع بیان کولو کم چې خلکو ته هم معلومه نه و او چې کم د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم دنیا ته دراتلونه تقریبا 2.5 کال مخکې په دې دنیا کې شوی و او تاسو صلی الله علیه وسلم ورکوټي تفصیل سره دا واقع بیانوله د دې باوجود چې دا نبوت چا نه منل غوښتل نو هغه اونې منل دا واقعیا د تورات په کومه صفو چې لیکلې و هغه د يهودو علماو نه بغیر نور ته حاصل نه وي تاسو د يهودو علماو سره تعلق نه وو چې هغه نه به سجده کړي وي دین علاوه په قران پاک کې د دې کیسې تفصیل د تورات نه زیات راغلی دی د دې باوجود وما اکثر الناس ولو حرصت بمؤمنین ډیر خلکو دا معجزه وکړه او بیا هم ایمان رونړو او فرمایل ته هر څومره غواړي خو په دوی کې اکثر خلک منلو والا نه دي چې تاسو خو د دوی په ایمان جلتی کوي خدا به هم د الله تعالی په اجازه دوی وروړي وکأي من آیه فی السماوات والارض یمرون علیها وهم عنها موردون پزمکه او اسمانونو کې څومره ډیر نه خدي چې دا خلک په تیریږي او هیڅ توجه ورته نه کوي په دوی کې اکثر خلک الله مني خو په داسې طریقه چې د هغه سره بل څوک شریکي دلته د دوه خبرو شکایت کیږي یو دا چې پزمکه او اسمان کې بشمار نه خدي خو اکثر خلک په دوی باندې په پټو سترګو تیر شي او د الله تعالی معرفت حاصل نه کوي د دې ټولو سيزونو نه د الله تعالی قدرت او اختیار نه پیژني سترګې نه پرانځي توبه نه کوي دویمه ګیله دا ده چې ډیر خلک داسې دي چې الله تعالی مني خالق مني رازق مني مالک مني خو ورسره شرک هم کوي موږ له هم په خپل ژوند کې قتل پکار دي چې چرته داسې خو نه ده چې موږ الله تعالی هم منو خو ورسره سنور هستیانه فرشته یا انسانان یا زبرګان د صداسه صفاتو حامل ګڼو چې کم اصل کې د الله تعالی صفات دي لوی نه لوی نیک عمل سره لک شان شرک هم دا عمل تبا کول له کافی دی څنګه چې یو ډیر لوی عمارت یا غر د پاره لک شان ډاینامایټ هم الوزول د پاره کافی دی شرک د ډاینامایټ په شان دی دغه شان لک شرک ټول عمل برباد کی آیا دوی بیغمه دي چې ګنې د الله د عذاب سم مصیبت به په دوی را نشي یا به په بے خبره کې د قیامت سات ناڅاپه را نشي ته دوی ته صفا وایا چې زما لار خدا ده زه خلق الله ته رابلم زه په خپل هم په پوره رڼا کې خپل لار وینم او زما مرګري هم او الله پاک دی او د شرک کول والو سره زما هیڅ واسطه نشته اے نبی صلی الله علیه وسلم ستانه مخکې چې مونږ کوم پیغمبران لېګلی وو هغه هم ټول انسانان وو او د دې کلو اوسېدو والا وو او هغه ته به مونږ وਹੀ لېګل آیا ول دا خلق پزماکه کې ګرځېدل نه دي چې د هغه قومونو انجام ورته په نظر را
نه کم چې د دوی نه مخکې تیر شوی دي یقینا چې د آخرت کور د هغه خلکو د پاره نور هم زیات بهتر دی چې د پیغمبر خبره ومنله او د تقوا په لار روان شو. افلا تعقلون آیا اوس به هم تاسو نه پوهیږئ؟ د مخکینو پیغمبرانو سره هم داسې شوی دي چې هغوی ډیره موده نصیحت کولو او خلکو خبره نه اوریدله تر دې پورې چې کله پیغمبران د خلکو نه امید شو او د خلکو هم دا خیال راغی چې مونږ ته دروغ ویل شوی وو نو زموږ مدد پیغمبرانو ته یو دم را ورسېدو. بیا چې کله داسې موقع راشي نو زموږ دا قاعده ده چې موږ څوک غواړو هغه بچ کو او د مجرمانو نه خو زموږ عذاب څوک لري کول نشي. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. د مخکینو خلکو په دې کیسو کې د عقل والو د پاره عبرت ده. دا جدا خبره ده چې موږ نه څومره خلک د دې نه سبق اخلي او د عقلمندۍ ثبوت ورکړي چې په خپل ځان کې د یوسف علی السلام او د یعقوب علی السلام کردار پیدا کړي خاص طور سره انساني تعلقات او معاملاتو کې ځکه چې ډیر خلک عبادت ښه کوي خو چې نور خلکو سره معامله کوي نو نقصان وچتي یا ځان باندې زیاتیو کی او یا په بل. اصل کامیاب انسان هغه وي چې نور انسانانو سره خپل معامله کولی شي او داسې معامله د صبر او تقوا نه بغیر کېدی نشي. ولې چې په دې صورت کې بار بار همدا دوه ټکي ویل شوی دي چې یو طرف ته د پزړه کې د الله تعالی يروي ورته دا معلومه وي چې زما یو ټکی یو سوچ یو نیت او یو عمل الله تعالی ته معلوم دی که چا نور ته خبر وي او کنه الله تعالی ته خبر وي. او دویم دا چې کله حالات زموږ د مرزای نه خلاف لاړ شي امیدونه مات شي اتمه ختم شي نو انسان دې ځان سنبال کی او دا سه هیڅ رویه او طریقه دې نه کوي کم چې د انسانیت د درجې نه پریوتی وي. همدا د کامیابی دلیل دی. دا چې په قران کې بیانېږي دا د ځان نه جوړ کړي شوی خبره نه دي. ما کان حدیثا یفترا بلکې چې کوم کتابونه د دین مخکې راغلي دي دا د هغه تصدیق دی او د هر څه تفصیل دی او د مؤمنانو لپاره هدایت او رحمت دی. سوره الرعد. بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم را تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. الف لام میم را دا د الله د کتاب آیتونه دي او چې ستاسو د رب د طرف نه پتا نازل شوی دي هغه بالکل حق دي خو ستاسو قوم زیات خلک نه مني. هغه الله دې چې اسمانونه د داسې ذریعو بغیر ادرول دي چې هغه تاسو په نظر راشي. په نوي دور کې یو دا نظریه ده چې په فضا کې چې څومره ستوري یا سیارې وغیرہ دي نو هغه یوازې خوخکاری خو اصل کې یو غیر مرئی نخ کارېدو او محسوسېدو والا طاقت کې تړلې دي. دې ته هغه میګنیټک فیلډ یعنی مقناطیسي قوت وایي. دا یو د نه لیدلو والا قوت دی چې دا ټول سيزونه یو بل نه جدا جدا په خپل ځای کې ولاړ یا حرکت کوي او د دې قوت په نتیجه کې یو بل سره نه جنگيږي. هغه الله دی چې اسمانونه د داسې ذریعو بغیر ادرول دي چې هغه تاسو په نظر راشي. بیا هغه د خپل بادشاہي په تخت کې ناستو او انور او سپوږمۍ د یو قانون باندې جوړ کړل. د دې ټول نظام هر چیز د یو مقرر وخت پورې چلیږي او خاص الله د دې ټولو کارونو تدبیر کول والا دی. هغه نه صفه بیانې د پاره د دې چې تاسو د خپل رب سره د ملاقات کولو یقین وکړئ. که انسان له د خپل عقل نه کار اغشتل ورزي نو هر ورځ راتلو والا انور چې د هر مدد نه بغیر برزي بیا زموږ د سرونو د پاسه تیر شي او ورزيږي نه او شپه کې ښکارېدو والا ستوري چې بر پړک وهي او بل سیس سره تړل شوی یا ټکوهلي نه ښکاری څوک دی چې دا هر څه نیولې دي. ولې دا په خپل شوی دی په دنیا کې ستاسو رڼا د سهارې نه بغیر چت پورې هم بر نه شي کېږي نو د ځمکې نه سوچند د لوی نور او دا سپوږمۍ په خپل سرنګ زموږ د سرونو د پاسه تیریږي او زیرازي او دا ټول څنګه خپل کارونه کوي. څوک دی چې دا هر څه سنبالي داسې هسته او داسې طاقت منلو نه انکار کوي شي او مغه دی چې د ازمکه خورا کړی ده په دې کې د غرونو میخونه خخ کړی دي او دریابونه پکې بيول دي او مغه د هر قسم میوه جوړې پیدا کړی دي او مغه په ورځ باندې شپه خوري. په دې ټولو سيزونو کې لوی نه خدي د هغه خلکو د پاره چې هغه د غور فکر نه کار اخلي. وګوري په ځمکه کې جدا جدا حصے دي چې د یو بل سره جوخت لګیدل دي. د انګورو باغونه دي فصلونه دي د کجورو ونې دي چې سپکه د یو بیخنه غنې راختل دي او سه د یو بیخنه یو راختل ده. ټول په یو قسم اوبو کېږي خو مونږ په خوند کې څه بهتر جوړو او څه کمتر. په دې ټولو سيزونو کې ډېر نه خدي د هغه خلکو د پاره چې هغه د عقل نه کار اخلي. یعنی هر سیس کې دننه یو اختلاف خول شي چې په ظاهر یو شان ښکارېدو ولا سيزونه خپلو کې څومره بدل وي. مثلا ځمکه هر قسم ځمکه شته خو یا بنجر او اوچا چا کې لګه سبزه او چا باندې هیڅ نه یو ځای کې غرونه دي او بل ځای کې شګلن میدان کمیوو ته ګوري نو د یوې ونې میوه کې هم فرق وي. د مالټي یو ونه بوي یو شان ځمکه او هغه د نور رڼا هم هغه هوا او فضا خو د دې ونې د دوو مالټو په خوند کې به هم فرق وي. دا فرق څوک راولي؟ څوک خودي چې دا اختیار لري او موږ نه زیات قدرت ورسره دی. دغه قدرت په هر څه وړېدل او خور دی او نور هیڅ څوک داسې معاملې نشي کوله. اوس که چېرته تعجب کې نو د تعجب قابل خو د دې خلکو دا وینا ده چې کله موږ مړ شو او خاورې شو نو آیا بیا به د نوي سره را پیدا کیږو؟ دا هغه خلک دي چې دوی د خپل رب سره کفر کړی دی. دا هغه خلک دي چې په سټونو کې پټه پرتی دي. دا دوزخیان دي او په دوزخ کې به همیشه اوسېږي.
دوی په دې خبره نه پوهیږي چې کوم رب ځمکه نه روزانه ډیر سره وباسي ولې هغه تاسو دوباره نشي پیدا کولی. دا خلک د نیکانه مخکې د بدای لپاره تلوار کوي، حالکه د دوی نه مخکې چې کوم خلک په دې لار باندې تللی دي په هغوی باندې د الله د عذاب عبرتناک مثالونه تیر شوي دي. حقیقت دا دی چې ستا رب د خلکو د ظلمونو کولو باوجود د هغوی سره د معافی نه کار اخلي، او دا هم حقیقت دی چې ستا رب سخت سزا ورکولو والا دی. د کوم خلکو چې ستا د خبرې منلو نه انکار کړی دی دوی وایي چې په دې سړي باندې د خپل رب د طرف نه سنخه ولې نازله نشوه، ته خو صرف خبردار کولو والا او د هر قوم لپاره یو لار خولو والا شته. الله د هر حامل ښځې د خېټې نه خبر دی، څه چې په هغې کې جوړیږي د هغې نه هم خبر دی، او څه چې کمې زیاتې په هغې کې راځي د هغې نه هم خبر دی. د هر څیز لپاره د هغه سره یو مقدار مقرر دی، یعنی ماشوم د مور په خېټه کې د ننه یو خاص وخت او حد پورې لویږي او بیا بهر راشي، او دا حد هم د خدای پاک مقرر کړی شوی دی. هغه په پټ او په ښکاره په هر څیز باندې عالم دی، هغه لوی دی او په هر حال کې د اوچت شان والا دی. په تاسو کې کڅوک په زور خبرې کوي او کپرو او کڅوک د شپې په تیاره کې پټ شوی وي او که د ورځې په رڼا کې روان وي داغه لپاره ټول یو شان دي. دا خو موږ لپاره فرق دی چې موږ تیاره کې نشو لیدای او رڼا هم پکار وي. هغه له دا هیڅ فرق نه پریوزي چې څوک رڼا کې ناست دی یا تیاره کې. د هر سړي نه مخکې او وروسته داغه مقرر شوی نگران فرشتې لګېدلې دي. تاسو کله دا محسوس کړی دا چې تاسو مخکې او وروسته د الله تعالی مقرر شوی نگران دي، له معقبات من بین یدیه ومن خلفه. دا حفاظت کولو والا څه کوي؟ یحفظونه من امر الله، چې د الله په حکم داغه حفاظت کوي. د څه حفاظت؟ یو خو اصل حفاظت او بل زموږ د اعمالو حفاظت چې موږ څه کوو هغه له هم راغونډي. حدیث کې دی د بخاری او مسلم کې حضرت ابو هريره بیانوي چې رسول پاک صلی الله علیه وسلم او فرمایل د شپې او د ورځې ستاسو مینس کې وار په وار فرشتي راځي او د سحر او مازیګر مونږ وخت کې راجمع کیږي. بیا هغه فرشتي چې تاسو سره شپه کې موجود وي هغه اسمان ته اوخیږي. نو اگر چې الله تعالی ستاسو باره کې په خپل هم ډیر ښه خبر دی چې تاسو څه کوي، خو هغه د فرشتو نه تپوس کوي چې تاسو زما بنديان په څه حال کې پرې خوده. هغه وی چې هغه مونږ په داسې حال کې پرې خودل چې هغه مونږ کولو او مونږ ورله هم داسې وخت رسیدلی وو چې هغه مونږ کولو. چې کم خلک د فجر او عصر مونږ اډو کینا نو فرشتي به د هغه متعلق څه خبر وړي، حالکه الله تعالی په خپل خبر دی، خو د فرشتو گواہی خو به هم لیکل کیږي. مسند احمد کې دی او مسلم کې هم چې تاسو کې هر یو کس سره یو جن او یو فرشته مرګري دي. خلکو ورته وویل تاسو سره هم رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایل او خو په دې کې الله تعالی زما مدد کوي او هغه ماته د نیکانه سوا بل څه نه وي، یعنی چې انسان سره فرشتي هم دي او شیطانان هم. نو فرشتي د نیک انسانانو حفاظت د شیطانانو نه کوي، د الله تعالی ذکر کولو والو حفاظت کوي او ورسره زموږ اعمال هم لیکي. دوی ته کرامن کاتبین وای وان كل نفس لما عليها حافظ. یو بل ځای کې وای وان علیکم لحافظین کرامن کاتبین. او بیا چې څه مونږ کو زموږ چې څه اعمال وي هغه هر څه لیکي، ریکارډ کوي او روزانه جمع کوي چې اسمان ته لاړ شي. ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم واذا اراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. حقیقت دا دی چې الله د یو قوم حالت ترغه نه بدلی ترڅو چې هغه په خپل صفتونه بدل نکي، یعنی چې ترڅو انسانان نه بدلیږي ترغه د هغه حالت هم نه بدلیږي. الله تعالی فرمایي چې ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم. حقیقت دا دی چې الله د یو قوم حالت ترغه نه بدلی ترڅو چې هغه په خپل صفتونه نه بدلی. نو د هغه مثال تاریخ کې شته. د زرګونو کالو تاریخ کې يهود ذلیل او خوار شو، د الله تعالی د غضب لاندې راغلل او په دنیا کې په رنگ رنگ اوځپل شو. خو څه وجه ده چې نن مسلمانان د هغه د لاسه تنگ دي؟ زموږ حال نن ولې نه بدلیږي؟ موږ په کروڑونو کې یو، بیا هم بېوسه ولې یو، کمزوري ولې یو. خبره دا ده چې الله تعالی موږ له کم طاقت او وسیلې زموږ ذات کې د نن او ذات نه بهر راکړي دي، موږ د دوی صحیح استعمال نه کوو. د دې په مقابله کې اسرائیل باندې د الله تعالی ذلت قبضه کړې و. د الله تعالی خېل شوی طریقه په مطابق ان بحبل من الله وبحبل من الناس. اوی څنګه کوشش وکړه، مهنت وکړو او نن اوی مسلمانان څنګه پریشانی. نو خبره دا ده چې کله عثماني حکومت مات شو نو په دې موقع يهوديانو د خپل خوب تعبیر اومنته او اوی دغه کوشش د عظیم اسرائیل لپاره شروع کړي وو. یعنی سلطنت عثمانیه 1919 کال کې ختميږي، کم ته چې اټمن امپایر وي. او ټولنه اول يهودو د برتانیې د حکومت نه چې د کوم منسوبو اجازه واغشتو هغه د خپل ځان مضبوطولو یو موقع و. یعنی هغه د دوه سيزونو جوړولو اجازه واغشتو، یو یونیورسيټي او بل هسپتال. دا اجازه هغه ته فورن ملو شو او د بیت المقدس په مشرق کې ماونټ سکاوټس نومي غر باندې ټولو کې اوچت سر باندې یونیورسيټي یعنی جامعه او ورسره د هسپتال تعمیر شروع شو. د جامعه آغاز فورن وشو. د امارت تیاریدو انتظار اونکړو. دا امارت رستو 1925 کال کې پوره شو. د دې کلا نوما یونیورسيټي په دغه کال اپریل کې باقاعده افتتاح وشو. دا د اسرائیل د قیام په حق له یو خلار و. د اداره کې د هغه بنی آدمانو تربیت کېدو چې کم راتلونکي وخت کې مکمله نظریاتي یووالي او عملی تربیت سره هغه ریاست چلولو لپاره تیارېدل کم چې دوی قائمولو. یعنی چې يهودو دا ریاست جوړولو عبرانی یعنی هیبرو ژبه
د نوي سره راژوندی کړه او د ټولو علومو زده کولو لپاره ضروری کړه او هم عبرانی کې علم ورکولو. نن په مسلمانانو ملکونو کې عربي ژبه ذریعہ تعلیم نه ده، سره د دې نه چې دا د قران پاک د وجه نه ژوندی ده. دې کې ډیر وسعت او ډیر جوړوالی هم دی. هیبرو ژبه ختمه شوې و، پرې خو دې شوې و، خو يهودو دا راژوندی کړه، د تعلیم ذریعہ کړه چې نوې نسل دې د علوم او فنون روح ته ورسي او پردی ژبه زده کولو د غیر ضروري خوارۍ نه دی بچ شي او بهرني تهذیب د اثر نه دی محفوظ شي. یعنی خپل تهذیب محفوظ ساتلو لپاره خپل ژبه د خپل تهذیب خورولو ذریعہ کړه. د بهر ژبه ځان سره خپل نظریات هم وروړي، ژبه پوره سوچ د خبرو اترو انداز او رویه ځان سره وروړي. يهود تعلیمي طبقو خپل ژوند د مقصد ته وقف کړو. استادان چاته چې یورپ کې لکونه ډالر تنخواه ملاوي دي شو، د یو مزدور په تنخواه باندې کار کولو ته رضا خپل نظریه او مقصد لپاره. د دوی شاګردان د دنیا نه بدل وو، د چټي ورځ او وخت په دوی ګرا تیرېدو. کم وخت به چې د تعلیم او تربیت نه لري وو، دا احساس به د جرم پشان وو چې هغه د مستقبل نسل او عظیم اسرائیل د مبارک مقصد سره غداری کوي. د دغه وخت د استادانو او طالب علمانو مهنت ته چې قتل نو ډیرو د علم ماهرانو د دې خدشې اظهار کولو چې د انساني برداشت نه دومره د زیات کار کولو نتیجه مثبت په ځای منفي راوتی شي. نو دا نتیجه هم منفي راوته، خو د مخالفین لپاره چې په 1948 کې د اسرائیل د قیام اعلان وشو، نو د ریاست هر شوبه سمبالولو لپاره د ماهر نه ماهر خلکو یو فوج موجود وو. یعنی دا څه اونښ چې اسرائیل قائم شو او بیا صرف په نارو قائم وو. هر میدان کې ماهر خلک موجود وو، ځکه چې یونیورسيټي د 1917 نه کار شروع کړي وو. تاسو په خپل سوچو کوي چې 1918 نه د جامع عمارت شروع شوه دی، د 1948 کال پورې 13 کال کېږي. د 13 کالو کې هغه د تعلیم په میدان کې ډېر کار وکړو، خواري وکړه او چې څنګه ورته حکومت ملو شو نو هر طرف ته ماهران خوار کړه. اسرائیل د قیام اعلان سره ومکه وشو، د کم چې اندازه و د ټوله دنیا انصاف پسند ملکونو د دې ظلم مخالفت وکړو چې د دې ریاست قیام جایز نه دی. د اخوا دی خوانه عرب ملکونو هم د دې د تسلیمولو نه انکار وکړو. نو په داسې حالات کې چې کله هر گاونډي ملک دشمن وو، اسرائیل د قیام د اولنې ورځ نه جګړه شروع و. اوس یو د نوي ریاست قیام د دې لپاره ممکن شو چې هغه د هر سیس تیاری مخکې نه کړې و. په هر سلا باندې څومره ځلې سوچونه وشو، په هر محاذ باندې د مقابله لپاره ډیر ماهر خلک د ربع سدانه تیارول جاری وو. د دې لپاره اسرائیل نه صرف د سرحدونو جنگ وګټلو، بلکې سفارت نه صحافت او تجارت نه تشخص پورې هر محاذ باندې کامیابی حاصل کړه. خو اوس بدقسمتي دا وشو چې د دې ټوله کامیابی ممکن جوړولو والا جامعه عبرانیه د دشمن علاقې کې شو. یعنی چې کله دوی ته ریاست ملو شو نو یونیورسيټي ته بهر پاتې شو. نو په دې دوی مایوس نه شول. دوی د قیام د اعلان وروسته د اردن نجاری جنگ بندي وکړه، نو مشرقي بیت المقدس د اردن حصہ شو. اوس د اسرائیل دواړو محترم ادارو جداسه شفاخانه او جامعه عبرانیه سره د تعلق یو صورت ممکن وو چې 15 ورځو کې د ریډ کراس تنظیم یوې قافلې به ضروری دوايان وړي او د ضروری سيزونو فهرست په واپس وروړو. د جامعه سره هغه جدای څنګه برداشت کول شو چې چا عبرانی ژبه راځوندای کړه او خپل ژبه کې جدید تعلیم ممکن کړو او حقيقي ماهران تیار کړل. داسې ماهران چې کم په هر امتحان کې پوره ووتل، نو هغه دا څنګه برداشت کول شو چې داسې ماهران پیدا کول والا مدرسه چې کمې د ملک حصول ممکن کړو، د هغه نه مخ وړي او آینده نسل کې څوک هم داسې ماهر نشي چې د ریاست د تعمیر فرض پوره کړي. نو د دې مسلې دا حل راوستې شو چې مغربي بیت المقدس کې دوه ادارې اثر نو قائم کړې شوې. یعنی مایوس نه شو، بیا د نوي سرنه شروع کړه. بیا مخکې 13 کالو لپاره مسلسل بغیر د چټانه دوی بیا خدمت جاری کړو. 13 کالو پورې د هغه په یونیورسيټي کې یو هم چټي نه وشوي او موږ د خپل حال وګورو. دلته د هغه تعریف مقصد نه دی، ویل کېږي صرف دا چې الله تعالی فرمایي چې زه د چا کوم حالت نه بدلوم تر څو چې هغه په خپل حالت بدل نکړي. موږ چې تر څو د سستانه نه روزو، تر څو چې موږ کارونه نه کوو او خصوصا د تعلیم په میدان کې کارونه نه کوو، نو تر هغه د امت مسلمه مستقبل نشي بدلېدی. موږ سره د دماغ، د دولت، د وسایلو د کم سیس کمې دي. امت مسلمه سره د الله تعالی هر نعمت شته، که کمی ده نو هغه د عزم، ارادو او د نیتونو کمی ده. مونږ کار کول نه غواړو، کله د روټین نه برخلاف زیات کار کول وی نو مونږ پریشان شو او بیا هر کس د کار کولو په ځای د چټه په تلاش کې وي چې چیرته نه ماته موقع ملو شي چې زه او تختم چې ما نه دې زما ذمہواری لري شي. او بل اړخ ته د هغوی دا حال دی چې ریاست ملو شو او یونیورسيټي پوره اداره هر سیس بهر پاتې شو او دوی خالی لاس پاتې شو. هغوی بیا کار شروع کړو او 13 کالو پورې مسلسل بیا کار وکړو. او بیا دا چې په دې یونیورسيټي کې هر قسمه شعبجات قائم دي، لکه ساينس نواله، تدریس او تحقیق پورې شعبې، او د دې علاوه فنون او لسانیات او معاشرتي علوم هر سیس. دا یونیورسيټي مشرق وسطا کې د خپل طرز او د معیار واحده درسګاه ده. دلته 1915 طالب علمان دي، استادانو تعداد 1415 دي چې 1015 پکې د پی ایچ ډي ډیګري لري. موږ د خپل یونیورسيټي حال وګورو، په دې کې څومره پی ایچ ډیز دي چې موږ اډو کار نه کول غواړو، نو الله تعالی خو ناصاپه په موږ کامیابی نشي راوستي.
په جنگ بدر کې په مسلمانانو فرشتي د دې لپاره نازل شوي وي چې هغوی قلت او د تعداد کمی مسله نه جوړه کړي، د الله په حکم باندې لبیک ویلو. نو ویل کېږي چې الته سداسې علمي ماحول دی چې بهر نه راتلو والا طالبان هم په یو څو ورځو کې د دوی په رنګ کې رنګ شي. سحر نه تر ماښام پورې صرف زده کولو او د خیلو او تحقیق په مشغلو کې هغوی لګېدلي دي. هیڅ سیاست او یو بل سره مقابله نه، بلکې د استادانو احترام او هر څیز نه د مهنت او عزم اثرونه ښکاري. داسې احساس کیږي گویا چې دلته نه به اوس ډوله اوچتیږي، هر کس خوشاله مصروف وي، یعنی دومره په خوشحالۍ کار کوي لکه چې د سواده تیاری ده. ګوترام کیمپس کې ډیر سيزونه د خاصي وو. دلته فزیکس، جوهري طبيعت، کیمیا او حیاتیات باندې د عالمي معیار تحقیق جاری دی. هر کال د دې ادارې نه تیار شوی ساينسدانان د دنیا مشهور یونیورسيټیانو او تحقیقي مراکزو کې په ښه عہدو مقرر دي. لکه دلته داسې دماغ تیار شي او بیا په ټوله دنیا کې خور شي. د دې یونیورسيټي یو بل بنیادی او اهم خبره دام ده چې دلته جویش نېشنل اینډ یونیورسيټي لایبرری هم شته. د دنیا موضوعات باندې علمي خزانه په دې کتابخانه کې شته. د 35 لکه کتابونو ذخیره ده. د ایس اسلامي دنیا په لایبرری کې 15 لکه کتابونه نشته. کتاب سره خو زمونږ اړو محبت نشته، نو مونږ ته اړو ضرورت نشته چې مونږ ته پیسې ملو شي، نو مونږ څه اخلو دا هر چاته ښه معلومه ده. د يهودیت موضوع باندې دلته دوه خصوصي ذخیره دي چې کم په پوره دنیا کې چیرته هم نه ملاويږي. مثلا عبرانی تحریرونه او مستوده صهیونی تاریخ کارکنان او په دې خطې کې آباد مخکینو يهوديانو نه متعلق سيزونه، يهودي موسیقي، ذخیره اصوات، قومي ذخیره، د ساينس حوالینه کتابخانه او بعض نایاب او اهم ذخیره موجود دي. تاریخ ادویات او تاریخ کیمیات او د دنیا نادر ذخیره موجوده ده. ویل کېږي چې که عبرانی یونیورسيټي د اسرایلو دماغ دی، نو دا کتابخانه د دې دماغ د ژوند لپاره د وینې مانند ده او مستحکم ادارې د سقوم بقا او تعمیر لپاره اهم کردار ادا کولی شي. د ادارو تعمیر او د هغوی استحکام لپاره د کلونو مهنت او ښه روایتو پابندي سره قومي شعور او واضح مقاصد هم ډیر زیات ضروری دي. او نن موږ صرف خوشخیالیانو کې او یو څو خبرې د غصې د اظهار یا د ظلم داستانونو په بیان د خپل حالت د بدلیدو په تمه یو. ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم. ترڅو چې زه بدلیږم نه، چې ترڅو زه کار نه کوم، تر هغې قومي حالت نشي بدلیدی، یعنی د امت حالت نشي بدلیدی. ولې چې هر فرد چې دی نو هغوی ټول په جمع یو امت جوړیږي. مونږ خو خیر امت وو، مونږ خو د دنیا د انسانیت لپاره د هدایت لپاره وو، خو مونږ نن د کم مصیبت ښکار یو. مونږ ته اړو احساس نشته، دا غي تلافي کولو ته هم څوک تیار نه دي. تعلیم خو اړو زمونږ ترجیح نه ده چې مونږ د څه زده کو، چاته د څه اوخایو. حالکه تاسو صلی الله علیه وسلم د جنگ بدر قیدیانو ته څه ویلي وو چې تاسو به پریږدو، خو زمونږ لس ماشومان ته سبق وخایي. که مسلمانانو کې معلمان نه وو، نو غیر مسلمو ته وویل چې تاسو سبق وخایي. د وحی مخکنی لفظ دی اقرا، او نن افسوس چې جهالت ټولو نه زیات امت مسلمه کې دی. نو د دې لپاره موږ له سنجیده تور باندې سوچ وکړ دی او موږ کې هر یو کس له خپل کردار ادا کول دي. واذا اراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. او کله چې الله په یو قوم باندې د مصیبت راوستلو فیصله وکړي، نو بیا هغه د چا په واپس کېدو نشي واپس کېدی، او نه د الله په مقابله کې د داسې قوم څوک مددگار او مرګري کېدی شي. او دویم اهم څیز څه دی؟ موږ له پکار دی چې الله تعالی سره خپل تعلق نیغ، صحیح او مضبوط کو. داغه مخه ته توبه او استغفار کول ضرورت دی، هغه نه د مدد غوښتو ضرورت دی چې هغه موږ ته الله روخی چې موږ هغه کارونه وکړو کوم چې نن سبا کې کول پکار دي، د کوم کارونو نه چې امت مسلمه ته فائدہ ورسي، سن چې زموږ حال بدل شي.